السلام علیکم دوستانو، آخر کار د ندیا ګل هم غلطه ویډیو رااله. که تاسو هم دا ویډیو قتل غواړئ نو دا ویډیو تر اخیره را سره وګورئ. که چینل کې نه وې نو مهرباني وکړئ زمونږ د امن ټی وی آفیشیل چینل ضرور سبسکرایب کړئ، پاکي ورسره د ټلې نشان هم وهي. ولې سیدی چینل نه به تاسو ته دغه سې معلوماتي ویډیو ملاویږي. ملګرو دا ویډیو در سره لایک او تر اخیره پورې وګورئ چې ټول معلومات مونږ تاسو ته در ورسوو. دوستانو، نادیا ګل به تاسو ډیره ښه پیژنئ چې د پښتو مشهوره سندرغاړي او ډنسره دی. نادیا ګل د سی ډي په دور کې ډنسونه کول، خو چې کله د سی ډي دوران تیر شوی دی اوس نادیا ګل سندرې ویل شروع کړي دي. خو سندرو سره سره په بار ملکي سټیج پروګرامونه هم کوي. دوستانو، د نادیا ګل په سوشل میډیا یو غلطه ویډیو گردش کوي چې په سټیج پروګرام کې یو هلک د شاته نه نیولې دی او ډېر ناروا حرکتونه ورسره کوي. دغه ویډیو چا ورنه د لرې ځای نه جوړه کړې ده چې په سوشل میډیا یې شیر کړې ده. دوستانو، دغه خلک په دې کارونو کې عادت شوي دي. یقینا مشره د دغسې خلکو د لاسه خرابه شوي دی، یعنی چې څومره هم په مشره کې ګند دی د دې خلکو د لاسه جوړ شوی دی. غټ پټ خاوندان لري خو بیا هم دغسې کارونو کې اموخته دي، یعنی د یو څو پیسو دپاره هر څه یې په داو لګولي دي. یقینا د دغسې ښځو د لاسه زمونږ د مشرې ټول عزت خراب شوی دی، د دغسې خلکو د لاسه ټول د مشرې ماحول خراب شوی دی. یعنی د دغسې خلکو بیا آخر ډیر زیات خراب شي چې د ډیرو سختو سره مخامخ شي. ولې په دونۍ کې ټول عمر دغسې ناروا کارونه کړي وي؟ دوستانو، دا و مونږ سره د نادیا ګل په باره کې نوی معلومات. تر بلې ویډیو پورې په لویه لاس فارم. د خپل ځان ډیر خیال ساتئ. د الله په امان.